په خالد بن ولید جهادیه مدرسه کې 15 جش علماء کرامو قاریانو او حفیظانو ته د فضیلت بګړی وروتړل شوې. یا د مدرسه چې د کندهار سپین بولدک ولسوالۍ په ناوې سیمه کې فعالیت لري، ترې 15 جش تنه فاضلان، قاریان او حفیظان فارغ او په مخ یې جوړ شوو مراسمو کې د فضیلت بګړی وروتړل شوې. د خالد بن ولید جهادیه مدرسې مسؤلین وایي د یادو فارغینو له جملې 15 تنه علماء کرام، 18 تنه قاریان او 14 تنه بیا حفیظان دي چې د فراغت په پاره ځانګړي مراسم نیول سوي او په کښې د یادو فارغینو ته د اعزاز او فضیلت پګړۍ وروتړل سوې. په دغه لویه غونډه کې د افغانستان د اسلامي امارت د نظامي محکمې مرستیال، د سترې محکمې مرستیال او د زون په کچه د تمیز رئیس، د عامې روغتیا وزارت مرستیال، د کندهار مرستیال والي، د خرقې مطهرې امام، د علمای شورا مرستیال، ګڼ شمېر شیوخو کرامو، علمای کرامو، د کندهار د بېلابېلو ادارو رئیسانو، د حوزو امیرینو، د یو شمېر ولسوالیو ولسوالانو او امنیه قمندانانو او د فارغو فاضلانو د کورنیو ګڼ شمېر غړو او په زرګونو عامو ولسي وګړو ګډون کړی و. د کندهار مرستیال والي مولوي حیات الله مبارک ویل، زموږ همدا علمي درسونه، همدا استادان او همدا شاګردان و چې د اشغال په وړاندې مبارزه پیل کړه او بریا یې خپله کړه. نو باید د دغه علمي درسونو سره موږ اړیکه همداسې ټینګه وساتو. زموږ ټول علمي درسونه شاعر او ټول اراضیه تر اشغال او یرغل لاندې وه، او نمو د عالم، شیخ، قاری، حافظ، عزت د سر او مال ساتنه کېدله. ولې اوس اسلامي امارت حاکم دی او ټول د یوه ځانګړي عزت لرونکي دي. د هغه په وینا د افغانستان اسلامي امارت داسې سپېڅلی نظام دی چې تګلاره یې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم تګلاره ده. نو د دې نظام د ساتنې، دوام او پرمختګ لپاره کار وکړئ. د نظامي محکمې مرستیال شیخ مولوي خیرجان، د سترې محکمې مرستیال او د زون په کچه د تمیز رئیس شیخ مولوي سردار محمد ابوالفیضان، د خرقې مطهرې امام شیخ مولوي نظر محمد الافغاني، د علماو شورا مرستیال شیخ مولوي اختر محمد زعفراني او مفتي نجيب الله المنيب هم په نوبتي ډول خبرې وکړې. دوی د علم پر ارزښت هر اړخیزه ویناوې وکړې او وروسته یې وویل، کفري نړۍ چې په فزیکي جګړه کې یې ماته وخوړې، اوس یې زموږ افغانانو سره فکري او تبلیغاتي جګړه روانه کړې. نو موږ او تاسې باید بیداره اوسو او د کفارو د دې دسیسو او دغه راز د نظام د ساتنې لپاره هم هغسې مبارزه وکړو.